السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګلونو محصلینو اوس راځو موږ ډومین نیټورک جوړو عملاً او موږ تاسو ته ویلي چې د ډومین نیټورک دپاره تر ټولو اهمترین رول چې دی ملټیفل دی، خو تر ټولو اهمترین د کوم نه علاوه چې تاسو بیخي ډومین سوچ هم نشئ کولی هغه ADDS دی. نو موږ به اوس په دې سرور باندې ADDS رول را انسټالو او له ده به ډومین کنټرولر جوړو. بیا به له ده سرور نه موږ ټول نیټورک هغه منیج کوو او د دې سرور سره به موږ ممبر سرور هم په څنګ کې لګوو. دا موږ سره سرور اپریټینګ سیسټم په ده کې را انسټال دی. که زه CMD ته راشم او ورته ولیکم نیټ اکاونټس، نو ګوره د ده رول اوسه پورې سرور دی ځکه په ده کې سرور اپریټینګ سیسټم دی خو لا ډومین کنټرولر نه دی. که زه راشم ولیکم نیټ شیر، دلته ګوره تاسو سره خاص فایلونه چې په ډومین کې باید وي هغه دلته نشته. نو انشاءالله به تاسو ته بیا موږ وروسته چې کله د ډومین کنټرولر کو بیا به تاسو زه وښیم. یا زه ولیکم sysdm.cpl او دلته راشم چینج ته راشم. ګوره دا اوس هم لا په ور ګروپ کې دی. او یا که سمپل تاسو یې له دې ځای وګورئ سرور منیجر ته راشئ او بیا پکې لوکل ته راشئ، لوکل سرور ته تاسو ته پته ولګېږي چې دا تر اوسه موږ سره ډومین کې دی. صحیح ده؟ نو زه تاسو ته بیا عملاً دا وښایم. ګورئ موږ سره لا اوسه پورې دا په ور ګروپ کې دی. صحیح ده ګلونو محصلینو؟ نو دا به اوس موږ ډومین نیټورک درنه جوړو، په ده کې به موږ رولز را انسټالو. تر ټولو اهم او اولنی رول چې دی هغه ADDS دی. خو یوه خبره یاد ساتئ، کله چې تاسو کوم سرور کې رولز را انسټالوئ او له هغه سرور جوړوئ، نو یو خو تر ټولو اهمترینه خبره دا ده چې تاسو د دې کمپیوټر نوم چینج کړئ چې یو معنادار نوم وي په نیټورک کې. همدارنګه کلاینټس ته به هم تاسو نوم کمپیوټر ته نوم چینجوئ. دا بیا ستاسو د ارګنایزیشن IT پالیسي پورې ریلیټډ ده چې کمپیوټرز هغلته بیا موږ سره نیمینګ سکیم وي چې اینډ یوزر چې کوم ما سره امپلایز دي هغې دپاره به څه رقم نوم تګ دی، اکاونټس به په کوم نوم وي، کمپیوټر ته تاسو څه رقم نوم ورکوئ. فور ایگزامپل بیا په دغه اوس موږ خبره نه کوو، بیا تاسو کولی شئ چې هغه ته ځانګړي نومونه ورکړئ. د نمونې په ډول ګوره تاسو کمپیوټر ته داسې نوم ورکوی شئ. د فور ایگزامپل یو ارګنایزیشن دی هغې داسې کوي چې F2-R1C3. د دې دا معنا ده چې دا کمپیوټر چې کله موږ سره کنیکشن موږ ته پته لګېږي چې دا کمپیوټر فلور 2 دویم چت کې لومړنی اتاق کې او دریم نمبر کمپیوټر دی. نو دا بیا د نیمینګ سکیم دی چې تاسو ته څه رقم نیمینګ درکول شوی، نو تاسو به ټول کلاینټس ته کښېنئ او هماغه نیمینګ سکیم به اپلای کوئ. دا ته ډېره زیاته ګټور تمامېږي وایل ټربل شوټینګ او منیجینګ د نیټورک. صحیح ده؟ پراپر پالیسي لګولو کې سره ډېر کومک کوي. نو زه به اول راشم د دې کمپیوټر دا نوم به چینج کړم. دته به زه نوم ورکړم سرور. صحیح شوه؟ سرور 2019 نوم به ورته ورکړم. ګوره دا لا اوسه پورې په ور ګروپ کې دی، زه همداسې ور ګروپ کې پرېږدومه. دا به دې نه زه اوکې کړم. یو خو به دا کار وکړئ چې تاسو به خپل چې کوم تاسو سرور دی د دې نوم به چینج کړئ چې لږ معنادار نوم واوسي. دا به زه ریسټارټ ناو کوم چې دا ریسټارټ شي او دا چینجز واخلي. یو کار به دا وکړئ ملګرو چې خپل کوم سرور چې مو دی د هغه نوم چینج کړئ، بل سرور ته سټیټیک IP اډرس ورکړئ. تاسو ته ما ویلي چې کوم موږ سره په نیټورک کې کی ډیوایسز دي، داسې ډیوایسونه چې هغه موږ سره اهم دي او د هغې IP باید چینج نشي، نو هغه ته باید تاسو IP اډرس سټیټیک ورکړئ. صحیح ده؟ ماهر افغان یوزر دی. زه دته لاګین کېږم. پاسورډ یې څه دی؟ اوکې، یو خو به دا کار وکړئ ملګرو. نو زه به راشم IP اډرس به ورکړم ncpa.cpl. دته به سټیټیک IP اډرس زه اساین کړم چې وروسته ځکه دا خو ډومین کنټرولر دی، وروسته به درسره بیا خلک کمیونیکیشن کوي. د دا IP باید چینج نشي، نو 10.1 IP ورته ورکوم. دې ځینې دا اوکې کوم، دې ځینې دا اوکې کوم، دې ځینې دا کلوز کوم.
صحیح ده ملګرو. اوس راځو لومړنی رول را انسټالو د ADDS. دغه میسیج خو ماته بیا ونه ښایي یار، بس ته په تنګې کړم. لومړنی رول زه راځم add rules in feature باندې کلیک کوم. دا صفحه که تاسو غواړئ چې بیا درته ونه ښایي سکیپ کوی شئ. دلته وایي که نه before you continue verify the following tasks have been completed. اول نمبر ملګرو ستاسو چې کوم اډمنسټریټر اکاونټ دی هغه باید سترونګ پاسورډ ولري. کوم چې کمپلیکسټیز د هغه باید څه کې چې حروف هم پکې، ډیجټس هم پکې، اپر او لوور کیس هم پکې. ګوره ما سره چې کوم اډمنسټریټر اکاونټ دی دلته هغه سترونګ پاسورډ لا نه لري، نو زه دا همداسې پرېږدوم چې هلته ماته هغه میسیج راکړي چې هلته ایرر بیا موږ لږ ټربل شوټ کړو. یو کار باید دا وي. بل ګوره دې ته باید آی پی اډرس وي، اسټیټیک اساین وي، دا باید کنفیګر وي، او اپډیټ د سرور ته باید تاسو پوره اپډیټ لیټسټ اپډیټ کړی وي. مشکل نشته، دا هر څه موږ کړي دي. زه نیکسټ کوم. تاسو وی رول بیسډ او فیچر بیسډ انسټالیشن کوئ یا که ریموټ ډیسکټاپ سروس انسټالیشن کوئ وی ډی آی په تھرو ورچوال ډیسکټاپ انفراسټرکچر، کوم چې بیخي ډیفرنٹ پلیټ فارم دی. ورچوالایزیشن کې انشاءالله چې بیا کله مو خبرې کوو بیا پیل ته وغږیږو. نو زه ورته یم یس رول بیسډ او فیچر بیسډ انسټالیشن کوم. دیز نه نیکسټ کوم. که تاسو سره هلته ملټیپل سرورز وي، تاسو ته بیا وایي چې دې ډومین کې تاسو سره نور سرور هم شته، فور ایگزامپل اډیشنل هم سره چایلډ هم د سره شته، آیا هغه هم له دې ځینه کنفیګر کوي که نه یوازې همدا. نو دې سرور ته ګوره ما نوم ورکړی، دا اوس موږ سره هلته ښه شو. وینډوز سر د دې سرور نوم دی سرور 2019 IP دا ده. که تاسو سره یو VHD وي یعنی تاسو ورچوال هارډ ډیسک وي، هلته تاسو هم انسټالیشن کوئ او بیا یې وړئ یو بل سرور کې اچوئ، داسې هم کوی شئ. زه ورته یم همدې نه انسټالیشن کوم په همدې سرور کې. ګورئ ملګرو تاسو ته ما ویل چې د ډومین دپاره یو څو اهم اوس دغه دي اکټیو ډایرکټري سرټیفیکیټ سروس، دا هم ډېر اهم دی. خو انشاءالله د منو بیا وروسته خبرې وکړو چې دا موږ د سرټیفیکیټ ډیجیټل سرټیفیکیټ دپاره چې کمیونیکیشن مو سیکیورټي کې وشي د هغه دپاره دی. همدارنګه فیډریشن سروس هم ډیر اهم دی، او لایټ ویټ ډایرکټري اکسس هم ډیر مهم دی، او رایټ منیجمنت هم ډیر مهم دی. خو په دغه کې تر ټولو اهم ترین چې کوم دی ملګرو هغه موږ سره اکټیو ډایرکټري ان ډومین سروس. زه به درته چیک ولګوم. دا نو بیا ځان سره لږ فیچر راخلي، لکه ګروپ پالیسی منیجمنت فیچر هم باید د سره وي، ریموټ سرور اډمنسټریشن زه ورته یم ایډ یې که ځان سره. ګورئ ملګرو یو خبره یاد ساتئ، په کوم سرور کې چې تاسو ADDS را انسټالوئ، مایکروسافټ هم دا تاسو ریکمنډ کوي چې ښه خبره دا ده چې په همغه سرور کې تاسو سره DNS هم وي. یعنی یو سرور دی رولز پې دوه را انسټال کوي، هم پې ADDS را انسټال کوي او هم پې DNS را انسټال کوي. دا به تاسو سره ډېر زیاته ښېګڼه ولري، ځکه موږ به ډینامیک DNS وي او هر څه به بیخي په یو سرور کې وي، د ښېګڼې ډېر زیاتې دي. او تاسو داسې هم کوی شئ چې په یو سرور کې د ADDS وي، په بل سرور کې د DNS وي. دا DNS به بیا د ADDS چې کوم ډومین کنټرولر د کلاینټ به وي، هغې ته به ممبر سرور موږ وایو، یعنې DNS دی جدای. خو که یو ځای وشي دا به ډېر ښه وي. ګوره که زه دلته چیک ولګوم د DNS ته راشئ څه وایي ښه. DNS provide a name resolution for TCP/IP network. DNS server is easier to manage when it is installed on the same servers as Active Directory domain services. تر ټولو اسانه طریقه هم دا ده او ښه طریقه هم دا ده. مایکروسافټ هم دا ریکمنډ کوي چې په کوم سرور باندې تاسو سره ADDS وي هلته که DNS را انسټال کوئ، ښېګڼې ډېرې زیاتې دي. If you select the Active Directory domain servers rules, you can install and configure DNS server and Active Directory together to work together. دا چې یو ځای کار وکړي ډېر به ښه وي. ګوره زه دلته چیک هم نه لګوم، وروسته چې کله دا سرور زه بیا پروموټ کوم دې نه زه ډومین کنټرولر جوړوم، هلته بیا دا خپله انسټالېږي. نو دیز نه به زه نیکسټ وکړم. کم فیچرز خو نه غواړئ؟ نه فیچرز نه غواړم، نیکسټ یې کړه. ګوره ملګرو دې ځای کې تاسو ته وایي ښه things to be note. To help ensure that all users can still log on to the network in the case of a server outage, install a minimum of 2 domain controllers. دې اوس موږ خبره کوو. وایي تاسو سره که په یو نیټورک کې یو ډومین کنټرولر وي، نو که دا ډومین کنټرولر جوین شي نو اکټیو ډایرکټري به څوک منیج کوي؟ چې ولسمشر مړ شي نو هیواد به څوک منیج کوي؟ هېڅوک هم نه. نو خبره به خرابه شي، خلک به ګډوډ شي، حوصلې به وبیلي. دلته وایي تاسو حد اقل 2 ډومین کنټرولر خو ولرئ که نه. یو ډومین کنټرولر خرابه خبره ده. ADDS require a DNS server to be installed on the network. ګوره وایي ADDS DNS ته ضرورت لري. انشاءالله په دې باندې زه کمپلیټ خبره کوم چې ولې ADDS DNS ته ضرورت لري. کله تاسو یو کلاینټ ډومین ته جوین کوئ هلته DNS ته اړتیا ده. If you do not have a DNS server installed, you will prompt it to install the DNS server role on this machine. ګوره موږ چیک نه دی لګولی که نه، خو که تاسو چیک هم نه لګوئ بیا هم تاسو نه پرامپټ کېږي ګوره چې دا کار وکړئ.
ګورې ملګرو لاندې ماته څه وایي Azure Active Directory, a separate online service, can provide simplified identity and access management, security reporting, single sign-in to cloud and on-premises web apps. ګورې ملګرو موږ چې اوس د درسلیرش کې خبره کوو MCSE چې دا مکمل ټول مایکروسافټ اژور ته وړې ده اژور چې دا مایکروسافټ کلاود کمپیوټینګ خدمت دی بیا هم MCSE تاسو ته ټیچ کوو ګوره د MCSE اساسات زده کوي نور صرف تاسو اوس دا کار زه په دې کمپیوټر کې سرور کې کوم دلته اون پریمیسز دی ما سره دلته اویلیبل دی زما په کمپیوټر کې که دا کار زه کوم همدا اکټیو ډایرکټري زه انسټالوم زه په اژور کې د انټرنیټ له لارې به زه کنیکټ یم د اژور سره هلته به زما خدمات وي زه به هلته دا کار کوم نو ډېر سمپل دی هېڅ مشکل نشته یا دلته کول یا هلته کول صرف ته د کلاود کمپیوټینګ انټرفیس زده کړې نور خبرې همغه دي نو ځکه اوس هم موږ MCSE ټیچ کوو چې اساسات هم دا دي که ته په اژور کې کوې او که دلته خپل ډیوایس کې کوې نو دیز نه زه دا نیکسټ کوم او تاسو پوهېږئ ملګرو چې موږ هم دا خبره کوو دیز ریسټارټ به ووایي چې که چېرته ضرورت وشو کمپیوټر یې ریسټارټ کوو انسټال شروع کړه موږ دا څو خبرې کوو چې اوس دنیا چې دا د کلاود کمپیوټینګ اینډ ورچوالایزیشن تاسو باید ورچوالایزیشن حتما زده کوئ ځکه هر څه ورچوال طرف ته روان دي بیخي خبره ډېر تیزه ده ورچوالایزیشن کې ESXi زده کوئ ESXi بیخي ډېر مهم دی ځکه مارکیټ کې ډېر زیات اویلیبل دی کلاود کمپیوټینګ کې تاسو به اژور زده کوئ چې د مارکیټ لیډینګ دی نو دا شان چې زده نه کوئ ډېر زیات مشکلاتو سره به تاسو راتلونکي کې مخ یاستئ نو ګورئ ملګرو موږ اوس څه کار کوو اکټیو ډایرکټري را انسټالوو ښه که زه دلته رن ته راشم ولیکم LSURMGR.MSC لوکل ګروپ دپاره LUSRMGR.MSC ګورئ ملګرو اوس ماته لوکل هر څه راځي که نه اوسه پورې لا هر څه لوکل ځکه دا لا ور ګروپ کې دی ښه ګوره لوکل ما سره د لوکل یوزر اینډ ګروپ راغلی اوس زه دلته یوزران جوړوی شم اوس لا خبره لوکل ده کله چې موږ سره اکټیو ډایرکټري انسټال شي او موږ خبره ډایرکټري ته لاړ شي نو ګورئ بیا به لوکل یوزر نشم جوړولی او بیا به خبره د لوکل یوزر نه ووځي دا دیز نه زه کلوز کوم اکټیو ډایرکټري ما سره را انسټال شو اوس ګوره زه راځم دلته دلته ګوره ADDS ما سره راغلی که زه دلته ټولز ته راشم او اکټیو ډایرکټري یوزرز ان کمپیوټرز ته راشم ماته څه وایي to manage users and groups on this computer use local user and group to manage user groups and computer and a domain log on as a user which domain administrator rights وایي که غواړې چې دلته دې خپل کمپیوټر لوکل کې یوزر کریټ کړې نو کریټ یې که خو که غواړې د ډومین کې څه وکړې نو بیا به ته د ډومین اډمنسټریټر رایټس اخلي خبر دا ده ګوره دلته اوس لا اوسه پورې اکټیو ډایرکټري ما اکټیو ډایرکټري انسټال کړې ده خو د دې منیجمنټ به څوک کوي برو د دې لا منیجمنټ دپاره څوک شته دی نه نو زه به ګورئ ملګرو دلته که کلیک وکړم پروموټ دس سرور ټو ا ډومین کنټرولر زه به اوس ګوره اکټیو ډایرکټري خو ما را انسټال کړه ډیټا بیس ما سره راغلی خو اوس به زه د دې کمپیوټر نه ډومین کنټرولر جوړوم چې د اکټیو ډایرکټري خو باید یو څوک منیج کړي تشه اکټیو ډایرکټري جوړول دا هېڅ معنا نه لري د ده د منیجمنټ دپاره باید تاسو سره اوس یو څوک واوسي چې دا منیج کړي نو دلته اوس موږ همدا کار کوو ملګرو ګوره ښه زه نوټفیټ کې د MS Paint کې تاسو ته لږ رسامي وکړم اوس ډومین کنټرولر موږ سره پکار دی او موږ سره به یو ډومین کنټرولر نه وي موږ سره باید ملټیپل ډومین کنټرولر لکه تاسو چې مخکې څنګه خبره راغله ګورئ ملګرو دلته به زه نوم ورکړم فورسټ دا فورسټ څه شی دی دا د ملټیپل ډومینو مجموعه ده صحیح ده دلته دې ته ما فورسټ نوم ورکړو اوس به راشم ګوره ملګرو دې کې به څو ډومینه جوړ کړم یو ډومین دا ما سره دا شو دا یو ډومین شو او تاسو ته خو ما ویل چې ډومین معنا چې یوه ساحه دا دلته چې کوم کمپیوټر دی دا به د دې د حکم لاندې فور ایگزامپل زه به دې ډومین ته نوم ورکم SMA.com شو دا یو کورس شو یو پوهنتون شو او دلته به نوم ورکم pakistan.org دلته به داسې نوم ورکم صحیح شو دا د ډومین نومونه شو اوس SMA.com چې دا یو موږ سره یو دانه ډومین شو بسته اوس په دې ډومین نه دی دې ډومین کې به ما سره یو کنټرولر وي که چې دا کنټرول کړي نو زه به وایم یس دا ډومین کنټرولر شو دا شو DC ډومین کنټرولر
اوس دا اس ام ای چې کوم هیواد دی دا یوازې یو ډومین کنټرولر لري، نو که دا ډومین کنټرولر ډاون شي دا هیواد به څوک چلوي؟ څوک نشي چلولی. نو دې دپاره به زه راشم که نه، زه وایم نه یاره یو کس خو ډېر نه غلطه خبره دی، یو کس یې نشي کنټرولولی. د دې ډومین کنټرولر په څنګ کې دی ما سره یو اے ډي سي هم واوسي، اډیشنل ډومین کنټرولر، او دوی به یو بل سره په تماس کې وي. موږ چې کوم اکاونټس په ډي سي کې جوړو هغه به اے ډي سي ته راځي، دا به ریکارډونه به ریپلیکیټ کېږي. که چېرته ما سره اے ډي سي وي خو صحیح ده چې هر کله ما سره ډي سي ډاون شي نو په څنګ کې خو به اے ډي سي وي که نه، دا به خدمات ورکول شروع کړي. دلته به موږ سره فالټ ټولرنس به وي، فیل اور به وي، زموږ نیټورک به نه جام کېږي. صحیح ده. نو موږ سره به یو ډومین کنټرولر نه وي، د ده په څنګ کې شاید ما سره یو بل ډومین کنټرولر هم واوسي چې هغې ته زه نوم ورکړم RODC. څه معنا ده؟ ریډ اونلی ډومین کنټرولر، او دا به هم له ده سره کنیکټ وي. دا به دی یو کاپي دلته پرته وي د بیک اپ دپاره چې دا موږ سره یوازې ریډ اونلی، دا به تغیرات نشي راوړلی، خو د دې دا ریکارډ به دلته پروت وي. د ده تر څنګ زه کولی شم چې یو بل ډومین هم دلته جوړ کړم. دا ډومین به څه شي؟ دا ډومین به چایلډ ډومین وي، او د دې ډومین کنټرولر د څه لاندې به کار کوي ته موږ CDC وایو. فور ایگزامپل ولسمشر خو نشي کولی چې ټول ولایتونه هر څه خپله کنټرول کړي، نو ولایتونو دپاره یې والیان ټاکلي وي، والیانو بیا د خپل ولایتونو ولسوالیو دپاره بیا ولسوالان ټاکلي وي. نو فور ایگزامپل دلته ډومین کنټرولر چې دا موږ سره څه دی؟ star.com دی یا SMA.com دی. ګوره SMA.com. خو دې ډومین ته زه نوم څه ورکوم؟ دا د اس ام ای یوه خاصه برخه کنټرولوي. فور ایگزامپل په اس ام ای کې موږ سره دا یو پوهنتون دی، دې کې موږ سره مختلف شیان دي. زه به وایم BCS.SMA.com. صاحبه ته زما چایلډ شوې، ته به یوازې د BCS د کمپیوټر ساینس چې زما کومه څانګه زما په پوهنتون کې ته یوازې هغه کنټرولوه. بل چایلډ به جوړ کړم، هغه ته به وایم ته د اقتصاد ډپارټمنټ څه کوه، ما سره منیج کوه. بیا نو په BCS کې ما سره فور ایگزامپل بیا مختلف څانګې وي، نو زه به دلته بل چایلډ جوړ کړم چې دته بیا مونږه GCDC وایو، یعنې ګرینډ چایلډ ډومین کنټرولر. او دته به زه نوم ورکړم فور ایگزامپل چې صاحبه ته څه شی کنټرولوه؟ ته IT-BCS-SMA.com. د SMA پوهنتون د کمپیوټر ساینس پوهنځي IT څانګه تا پورې ریلیټډ ده. نو دې ته بیا موږ داسې موږ سره دغسې یو هایرارکي ده. نو ملګرو یو ډومین موږ سره یو ډومین کې باید یو ډومین کنټرولر ونه اوسي، دغسې ګوره DC باید وي، ADC باید وي، RODC باید وي، CDC باید وي، او GCDC باید وي. همدلته چې کوم دغه پوهنتون دی دا صاحب دا به هم دغسې موږ سره سیسټم لري، دغسې دې کې به ملټیپل ډومینز وي، او یو ډومین به نه وي چې یو ډومین به کنټرولینګ کوي. دلته به موږ سره ملټیپل ډومین شتون لري. صحیح ده. نو بیا چې کوم دی دا فور ایگزامپل دا د افغانستان هیواد شو، دا د پاکستان هیواد شو. اوس د پاکستان هیواد نه د افغانستان هیواد ته خلک همداسې تللی شي؟ نه، دلته به موږ ټرسټ به د دواړو ډومینو ترمنځ جوړو. چې شی ټرسټ، لکه موږ د ټرسټ دپاره یو پلیټفارم لرو که نه، د افغانستان ټرسټ. د افغانستان چې کوم تاسو په دې باندې ریسرچ وکړئ، د افغانستان چې کوم پاسپورټ دی د څومره هیوادونو په ده باندې باور کوي، نو ټرسټډ کوم هیوادونو ته د باندې سفر کوی شي. نو بیا چې موږ کله بهرني هیواد ته ځو، موږ د افغانستان کې پاسپورټ جوړو بیا پرې ځو، ځکه دا ټرسټ دی، زموږ هغې ترمنځ باور دی. نو بیا به د ملټیپل ډومینو ترمنځ موږ ټرسټ جوړو. نو فورسټ دغې ته وایي دا بسته فورسټ دی، دغې په منځ کې ملټیپل ډومینز دي، او په یو ډومین کې ملټیپل کنټرولرز دي موږ سره. نو تاسو هلته وکتل چې موږ ته یو خبر دا وکړه ده چې ګوره وروره یو ښه کار دا دی چې تاسو سره په ډومین کې ګوره یو دانه کنټرولر ونه اوسي، یو به مین کنټرولر وي، لکه دا چې موږ کوم سره ډومین کنټرولر دی DC دا به مین وي، او د دې تر څنګ دا به نور صاحبان هم ځان سره لري. که دا ډاون شي نو بیا به څه کار کېږي؟ نو دا خبرې تاسو زده کړئ. اوس ملګرو اوسه پورې موږ یوازې اکټیو ډایرکټري را انسټال کړه، ښه DDS رولز مو را انسټال کړو. اوس به موږ څه کار کوو؟ اوس به موږ دا ډومین کنټرولر ته جګوو، یعنې دنه به موږ د دې هیواد ولسمشر جوړوو چې دا بیا د اکټیو ډایرکټري کنټرول کړي که نه، چې دا به انشاءالله راتلونکي ویډیو کې بیا وکړو.